او منو چې تاسو بکلک عزم اتفاق کړی وي بیا به زمونږ ورورولي او اتحاد وینئ او دا چترالی چپی برات په تور پنجاب چلوي لا اویا کالو غصب شوي به آزاد وینئ مونږ هغه نه یو چې نارې کوو او جنګ نه کوو زر به ټوټې ټوټې آباد اسلام آباد وینئ چې کاږه واږه به نه په شونډو خولې لګوي د بېوسۍ درد مې د زړه په شونډو خولې لګوي شاعري کړم خو د زړه حال په شعر کې نشم ویلی د وخت د اجالو ته د اجال په شعر کې نشم ویلی له ډېره غمه مې په زړه لاسونه دواړه ایښي وخت و حالات مې په خوله لاسونه دواړه ایښي له ماسخوتنه تر سبا کاږه واږه پراته دي دلته د زړونو قاتلین خورواره پراته دي چاته منګی چاته ګودر چاته بنګړي محترم جناکۍ نه مونږ ته سړیو کې سړي محترم په مونږ نیوا کې کوي تل دغه نیمچک پښتانه د هنرمندو فنکران شوله مونږ کلک پښتانه رواج کلتورو د پښتو د ثقافت خبرې ما ته افسوس راشي چې دوی کړي د غیرت خبرې هوښیاران کم شول په دې ښار کې کم عقلانډې شوي په پښتنو کې ډمې ډېرې شوې ډمانډې شوي مونږ چې د تقدیرو د اجل په معنا پوه نه کړو ګرځي او راګرځي زمونږ په سر خبره ودرې اوسه یې چې ویلي دي هغه وړه روغتیا شوله مونږ ته د مولانا بجلیګر خبره ودرې د نړۍ سترګو کې خلی جانانا تمامي جهان منلی جانانا او دوی د کوټ پتلون کې ګرځي پروا مه کړه ته په خړ لباس کې ښکلی جانانا دوی د کوټ پتلون کې ګرځي پروا مه کړه ته په خړ لباس کې ښکلی جانانا او پام د سترګو برګول درنه هیر نشي دوی به برې کړي ته غلی جانانا پام د سترګو برګول درنه هیر نشي دوی به برې کړي ته غلی جانانا او په دې خوارو ګاونډیو د خیال ساته که هر څیز زورولی جانانا او ته مو یاد کې ګرځوه چې هیر مو نه کړې مونږ په زړونو کې ساتلی جانانا او بې له مونږه زندګي کولی نشې په اشغارو مو ګنډلی جانانا چې ما ته د مرګ دمکی ملاو دي سر بیللی ګرځم ما ته د مرګ دمکی ملاو دي سر بیللی ګرځم دا مې وصیت دی په مزار مې څو اشغار ولیکئ او پښتنو پام چې و تاریخ ته مې ټیټ سترګی نه کړی ما په تاریخ کې د منصور غوندې په دار ولیکئ او بغیر له خدایه مونږ چاته سر ټیټي نه کوو بغیر له خدایه مونږ چاته سر ټیټي نه کوو خلاصې غړۍ ګرځو تڼۍ تڼۍ ګریوان ګرځوو او څوک چې زمونږ تڼۍ تڼۍ ګریوان ته لاس وچوي په چا بیا ځمکه ګرځوو په چا اسمان ګرځوو چې د درنو خلکو وی له ځان نه هم درنې خبرې د درنو خلکو وی له ځان نه هم درنې خبرې ستا په کنځا ستا په خبرو غزل نه جوړوم او چېرته کاږه واږه مو حضوره کړه چې ویې چېړم تش په ماماڼو په ګرګرو غزل نه جوړوم اباسین صاحب چې خوشبو ترزي په لونګین د تبصرې ولیکم لیلا اوربل که په جبین د تبصرې ولیکم نه د والی د غوږو راکړې نه چرګوله راکوې په میړانتوب که په تسکین د تبصرې ولیکم په کونډۍ زنه د نه خال د مړو وینو ښکاري چې په تور زړه که په رنګ سپین د تبصرې ولیکم چې د وطن په جنګ کې لاړو او جدا شو درنه لیلا په تا که په نیزبین د تبصرې ولیکم د پښتونخوا ناوې شکمنه یې شکمن دې کړمه چې په خیسور که په مکین د تبصرې ولیکم سترګو کې اوښکې ګرځوه د رانجو دور نه دی د ستا په سترګو برنورو غزل نه جوړوم چېرته کاږه واږه مو حضوره کړه چې ویې چېړم تش په ماماڼو په ګرګرو غزل نه جوړوم چې څوک چې مین په بنګ او دم شي محترم غوندې شي چې د چا کار ظلم ستم شي محترم غوندې شي او په پښتنو کې د ملا قدر بیخي کم شوی په پښتنو کې چې څوک ډم شي محترم غوندې شي په پښتنو کې د ملا قدر بیخي کم شوی په پښتنو کې چې څوک ډم شي محترم غوندې شي او په ژوندانه یې څوک تپوس ته زندګۍ نه کوي خو
خو چې بند ژوند قلم شي محترم غوندې شي چې غربت وي خپل پردي ترې لرې لرې ګرځي چې د تربرونو سره سم شي محترم غوندې شي د وطن غال وي یا خائن وي یا قاتل د پښتون خو چې پر موږ وزیر اعظم شي محترم غوندې شي په درنو مړ یم او د سپکو خلکو لار بدلوم غریب ستیم په زورورو غزل نه جوړوم چېرته کاږه وږم او زوره کړه چې ویې چیړم تش په ماماڼو په ګورګورو غزل نه جوړوم چې د چې کوم خلک تاسو مونږ ته شریف یادوئ د چې کوم خلک تاسو مونږ ته شریف یادوئ وخت به راځي بیا به د دې خلکو فساد وینئ او بیا به د امن کمیټۍ په خره خوا جوړې شي بیا به نارې د زنده‌باد و مرده‌باد وینئ او منو چې تاسو به کلک عزم اتفاق کړی وي بیا به زمونږ ورورولي او اتحاد وینئ او دا چترالی چپۍ براج په تور پنجاب چلوي له 70 کالو غصب شوي به آزاد وینئ مونږ هغه نه یو چې نارې کوو او جنګ نه کوو زر به ټوټې ټوټې آباد اسلام آباد وینئ ډېره مننه